رښتیا خبره راکنه چې ډېر سپېره کار دی یاره. بس دی زړه مې وایي چې هغه بس خرڅ کړم، هغه سې هم کمزور یم، سوداګري به پېره چېلو خو دا سوداګري به ښه وي. یاره بس زمانو السلام علیکم سلام وطندارا سنگ ہے دا پسو باندې خرڅه یاره وطندار تاسو سره بس جرګې مارګې کومه خوب طالب عزت تر کوم پښیل ضرور پای بس یو د گزارا پکې وکنه یک بخت وای وطندار اوم چې شل ضرور پای میرا ته یاد کړه نا نو پورا ته بچی بدل را وړي ته چیلې و ته بچی او کنه وطندار پورا ته بچی خدا را ته وای وطندار کنه چې تڅ کار کې زه په بټه کې کار کومه نو یو وسورا سره مې راشه خرڅه کړه چې لو سوداګری په پښورو کې نو لګه گزارا را سره مې وکړه په متندارا په مرته وګوره کنه سورا سره بده په روزانه په دغزان او د بادام او مربا خورم په ډیر خوش قسمت به چې تستا په نصیب کې راځي یو اله کار اوره خبرې خو ټولي سیدي خو ما ویل لګه گزارا پکې را سره وکړه یار په متندارا چې تا ته مې وکړل کنه دا ځړګي مې باندې خوښ شو په نامخت داسې ښکارې کنه چی پری راتون کی کار کے بعد ہم چوکڑ پر اتن نہیں کھڑ رہے من بس ہے تارا پر پہلے ضرور پیش ہوا ہدا والا ہدا والا لے ضرور پیش بس ٹھیک تے میش پیرا ما تا پتر مسلمان ما تر کو دکان چھ ہے لے تی موت مار میں ہم ٹول عمر بلا تا دعا گانے کے پوزا شاب بزا تم کھ دے راش زا سرا زا لے کر اوڑا چھ لے پاسو واسطو دتا گورا رون دے چیلے تا چیلی ہوئی راشه دل کلی ورکه دی اولی دی ونی ملی دی هو دی جملی ونی منو لی دی دا چیلی دی چیلی الا کارورا زو خو ټیک ما خو تاسو را ته ټیک نخ کارې دا چیلی دا چیلی نو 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 نو